الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. زهد لار شدور مرده جفیکس ور د خو یو زلبیا ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په دې هیله چې ټول دوستان دې روغ جوړ وي. ګران دوستانو، که چیرته تاسو د اوس زموږ چینل نو سبسکرایب کړئ، نو پلیز زموږ چینل سبسکرایب کړئ او بیل آیکن ضرور ووهئ چې تر څو زموږ د نوي ویډیوز نوټیفیکیشن تر تاسو پورې ورسی شي. ګران دوستانو، بلا تاخیر راځو خپل د نن موضوع ته. موږ په پارت 1 کې هم د برشټول په باره کې پارت 1 جوړ کړی و. نن زموږ دویم درس دی، هغه هم د پینټ برش ټول په باب دی. راځو طریقه د خلاصېدو، خو هغه اوس د وینډو له لارې هم موږ کولی سوی برشزو کې کو یا F5 شارټ کټ کې. زموږ سره فیلال دلته سته برشز، نو راځو دا سلیکټو. د دې سره په سلیکټو سره موږ په تیر درس کې په پارت 1 کې کالیګرافیک برش وویل او سکیټر برش، او برش فیلال کار نه کوي. موږ به یو شی ډرا کو، دا مو یو لاین ډرا کوي. ازو نیو برش، اوس ارت برش بیرته فعال سو. اوکی کوی. دلته موږ ته اپشنونه راکړل. په اپشنو کې اول نیم، په کم نامه غواړی د برش جوړې نوم ورکوو. داس ویرد، په کم سایز کې غواړی زه د کم ویرد یو هایټ راځي، یو ویرد راځي. که په ویرد کې غواړې فیلال فکس دی، نو دا په دغه حال پرېږدو. دلته کولی سو بیرته ویرد یې ور کم کو یا یې ور زیات کو. موږ کموو، په دغه حال یې پرېږدو. راځو برش سکیل آپشنز. سکیل وای و مقدار اندازې ته، سینې په کم اندازه باندې غواړې دا برش جوړ کې. نو اول دی سکیل پروپورشنیټلی، غټ لفظ دی، یو څه مشکل وي په انګلیش کې. نو اول آپشن دی د سکیل پروپورشنیټلی. په دې سره موږ کولی سو مناسب اندازه ورته وټاکو. که چیرې غواړې سې مناسب اندازه، کم اندازه دی خپله ورته ایښی دی، هغه باندې پر هغه آل یې کښېږدي، یعنې په هغه آل اندازه ورکوي. هم کولی سو داسې سلیکټ کړو. که چیرې غواړې سټرچ ټو فټ سټروک لنګت، که چیرې غواړې زده کم شپ چې موږ ډرا کوي زداغه کم سټروک دی، یو فیل راځي یو سټروک، زداغه د سټروک کم اندازه دی، په هغه اندازه یې بالکل فټ غواړې، نو دا آپشن به سلیکټ وو. که چیرې سټرچ بټوین ګایډز، کم چې موږ ته ګایډز دلته پر سکرین باندې راشي په ګرین کلر، که د هغه مطابق یې غواړې، نو بیا موږ سټرچ بټوین ګایډز اوکې کوو. اوس دلته کولی شو زداغه سټارټ و اینډ ور چینج کو، یا کم کو یا زیات. دغه سټارټ غواړي پر کم اندازه یې وای، په دا اندازه اینډ پر کم اندازه یې هغه ورته سلیکټ وو. دلته بیا ډایرکشنس، یعنی دغه مخ په کومه خوا غواړي. دلته فیلال په پریویو کې موږ ته نه ښکاره کوي، یعنی دا شیپ زموږ دپاره چین کې هغه رنګه نه ښکاره کوي، بلکې دا ایرو راته ښکاره کوي. غواړي فرام رایټ ټو لیفټ وي، دا سلیکټ وو. که چیرې فرام لیفټ ټو رایټ وي، دا فرام باټم ټو ټاپ، یا فرام ټاپ ټو باټم. هر یو سلیکټ وو هغه سلیکټ کوي سیارنګ هم په کار وي. راځو کلرایزیشن، که چیرې د کلرایزیشن په باب کار پیدا سو، دا یعنی د ارت برش څخه استفاده کوي، غواړې سي کلر په کې فیل کې، اوس هغه کلر خپل میتډ لري، خپل طریقې لري. په هغه کې زموږ سره دغه آپشنونه دي، ټرنس دی، ټرنس اینډ شیرز دی، او شفټ دی. اوس دا څه معنا؟ راځو دلته دا سلیکټ وو. دلته هر یو موږ ته جلا جلا راښوولی دی. کرنټ سټروک کلر فیلال د سټروک کم کلر دی په دار کاندې، یعنی ریډ گرین اینډ پینک، ډارک پینک. که چیرې نن وي په دا شکل ښکار کوي، که ټینس وي په دا شکل، هر یو ته جلا جلا خپل پریوی ویشی دی. دا اوکې کوو. که چیرې راسو موږ آپشن بیا فلپ الانګ یا فلپ اکراس، سینه غواړو زده فلپ کو، په کم ډیګري باندې فلپ کوي هغه سلیکټو. د داسې دواړم سلیکټولی سو، کم په کار نه وي نو فقط اوکې کوو. زموږ دغه آپشنونه دا اضافي آپشنونه دي، اوکې کوو. دا شپ موږ اوکې کړی دی، په کم نامه موږ سیف کړی وو، هغه موږ نوم نه کوي ور، پر دغه نوم پرېښوه، یعنی ارت برش 1 په نامه دا سلیکټو. نو په دې کې دا رنګ یو قسم چینجز رالی. داسې پینټران زیات استفاده کوي، هغه کسان چې ویکټور ډیزاینینګ کوي، ځکه دا رنګ شیپ ډیر ضرورت ورته پیدا کیږي په ویکټور ډیزاینینګ کې. بل آپشن دی زموږ سره د بریسټل برش.
اوكي كوي بريستل برش اول نوم دوه مش کولای زه د شپ سکم طرز او طریقه غواړي چینج کوي هغه کولای سي فلال راوند کې دی غواړي راوند بلنټ کې یا کرف کې یا انګل مش دغه انګل او کې کو هلته کولای شو دغه سایز کم او زیات کو په پریویو کې هم مشترات اشکار کوي بریستل لنګت هغه کولای شو زیات کو یا کم کو جه کمو بریستل ډنسټي دا اپشنونه یو سلیکټو هلته موږ ته پریو را تشکاره کوي او کې کوي په دې سره موږ څنګه شیپ ډرا کولای شو زه د برشو کې کوم سمې جوړ کړي دا رنګ یو برش موږ جوړ کړي دا موږ سلیکټ کړي راځو نیو برش پیټرن برش پیټرن برش څه کار کوي پیټرن برش کوم موږ دا ډایرکټلی شیپ نه دی ډرا کړی ډایرکټلی سلیکټ کو دلته د خپل پیټرن لري د اډابي والا سکم ورته انتخاب کړی دی هغه خپل یو پیټرن ورته یې شیدې نو دا پیټرن مش سلیکټ کړئ دا پیټرن سلیکټ شو اوکې کوو اوس که چیرې موږ یو شیپ ډرا کوو غواړو چې هغه پیټرن پر اپلای کړو نو فقط شیپ ډرا کوو دلته راځو هغه پیټرن سلیکټ وو نو موږ دا پیټرن سلیکټ کړئ دا رنګه یو پیټرن موږ دپاره اپلای شو ډیلیټ که چیرې موږ غواړو خپل یو پیټرن جوړ کړو هغه هم کولای شو فرض کړئ دغه سټار څخه زه غواړم یو پیټرن جوړ کړم بلیک کلر ورکوم نیو برش پیټرن برش اوکې کوي دلته چینجز پکې راولو څنګه چینجز سکیل سکیل فلاله فکس ته په دغه اله پریږدو سایز سوري سکیل کولای شو سکم یې کو دلته سپیسینګ فلاله د دې ترمن سپیسینګ نشته که چیرې غواړي سپیس ورېټ کړي نو هم کولای شي پریوی که مش تشکاره کوي بل زمش سره کارنرز دي سپ کم کارنرز باندې غواړي څنګه شیپ اپلای سي لکه پر دا کارنرز باندې دارنګ اپلای سو دا بل هر یو باندې اپلای سي وي نو که غواړي سپا کې چینجز راولي هم کولای سي که غواړي سز فلال دا و کې دي اټو سلایسټ که غواړي دا پر اپلای کې نو فقط سلیکټ وي اماغه شیپ پر اپلای کې چې کوم انتخاب موږ ته کړی وي دا رنګ کولای شو د دې سره غواړي چې چیش پر اپلای شي کم سي اډوبي والا پیټرن ورته سل کړی دی هم که موږ جوړ کړی هغه موږ وایي د اوریجنل سکم موږ خپل جوړ کړی دی فلال دا ټول نن دی یعنی نه دی اکټیو یو هم موږ کولای شو دا سه چینجز پکې راول دا سلیکټو مینې پر داس باندې بیا رنګ اپلای شو دا هم نن پریږدو ځکه داسې دی سټارټ ټایل شي یعنی سټارټ پوینټ دا سټارټ دی او دا اینډ دی که غواړئ چې په هغه کې چینجز راولئ هم کولای شي چینج کړئ موږ داسې اوکې کوو اوس که چیرې موږ راسو یو شیپ ډرا کړو او غواړو چې هماغه پیټرن چې موږ جوړ کړی هغه پر اپلای کړو فقط سلیکټ ووایې نو دا رنګه یو پیټرن زمږ د پاره چې شو درا سو پر اپلای سو دا یو قسم وس مش کولای شو داغه کار هم زینه واخو د بارډر د باز کتابو کې استفاده کی جن کو غوړز بارډر ډیزاین کې خپل کولای شو په اډوب ایلستریټر کې دا طریقه یو بارډر ډیزاین کې او بیا اپلای کې نو ګران دوستانو زموږ د نن درس پای ته ورسېد خدای دې وکړي ستاسو د برش ټول په مکمل سپین برش ټول سمجه ویل په مکمل باندې سر خلاص شوی که بیا هم څه مشکل وي نو کولای شئ تاسو په کمنټ کې مشته ووایاست ان شاء الله موږ به ډېر زر ستاسو کمنټ ته مراجعه وکړو او هغه به عملي کړو نو تر بلې ملاقات پورې په الله تعالی سپارم والسلام again.